یو انګریز دی مستر تامسن، هغه یو تاریخ لیکلی په هغه خپل تاریخ کې لیکي وی دهلی نه چې راووتمه وی چې کم سړک کومه اونه مې کتل نو په یو اونې پورې یو عالمه ویزان دو مړ پروت و. 14,000 علماء کرام دی په یو ځل په اونو پورې یو ویزان کلو شهیدان یې کړل، 14,000 علماء کرام. او دا تامسن وی په دهلی کې یو جماعت و جماعت ته دهلی جامع مسجد وی هغې نه جیل جوړ کړی وی هغه ته ننوتم. خو انګریز دی وی چې ورلم بین را باندې ولګېده، د سوې غوښې بین را باندې ولګېد، د سوې غوښې چې دا غوښه څه چا باندې کړې ده وسوځېده، څه چل دی. وی چې مې وکتل اور یې بل کړی دی، د اور بټۍ بلې کړي دي او علماو نه جامې وباسي او په هغې کې ورغورځوي. هغې علماو دا ونه وي چې موږ د انګریز مخالف نه یو. قرباني ورکړه، د هغه قربانۍ په اثر کې رب العالمین انګریز د دې وطن نه لرې کړه. پاکستان هندوستان خدای پاک ازاد داسې په اسانه نه ازاد شوی، انګریز په اسانه نه تښتېدلی. اوس بیا خپل کوشش کوي په مختلفو طریقو را دننه کېدل غواړي. شیخ الهند صاحب رحمه الله په جړا شو وی چې د 500 اډر پې وشو. ملګري وی چې یا خو وی چې زه د بلال وارث یم او زه د خباب وارث یم او زه د خبیب وارث یم او زه د عمار او د یاسر وارث یم او زه د مجدد الفسانی وارث یم. مجدد الفسانی شیخ احمد سرهندی رحمه الله دکم استقامتو مضبوط استقامت. اکبر بادشاہ د مغلیہ سلطنت اغزان لخپل دین جوړ ک دین الہی نو مولا کېږي خپل دین. هغه کې یو دام شقو چې بادشاہ د مسلمانانو ته خلق سجده کوي، دام پکې چې څوک راځي بادشاہ ته سجده کوي. ډېرې ګڼې وړې خبرې پکې وي چې 4 نه زیاتې ښځې په نکاح غشتی شي، 15 شپږ 8 9 10 ښځې که د چا خور خوښه یو که مور خوښي نو هغې سره هم نکاح کولی شي. ډېرې ګڼې وړې دا رسومات او بدعات او د دنیا خرافات ځان نه جوړ کړی او دا دین الهي نوم یې ورته ایښودی. او مجدد الفسانی رحمت الله علیه شیخ احمد سرهندی هغه ته وی په دې فتوا راکړه چې دا زما دا شی ټیک دی. هغه وی دا چېرته کولی دا تندې به چاته لګي په سجده؟ الله ته چې کوم خالق دی دا به بادشاه ته په سجده نه لګي، دا به تا ته په سجده نه لګي. وی جیل کې واچوي. مجدد الفسانی رحمت الله علیه په جیل کې واچو. لاسونه او خپې ولا په زنځیرونو تړل او دومره کلکې ولا لاسونه خپې په زنځیرونو تړل چې دا لاسونه په دې مړوندونو کې مات شو. بادشاہ دی نیسی پریدی دی نا اس کو بل سوکے کہنا یرا بس مجبور ہے من دروڑا دستخط باوکم مجبور ہے نا. داغ استقامت تے واستقم کما امرتا پا شریعت او پا دین او پا اسلام ٹنگار او ٹنگے دل دیتا وائی 2 کالے پا جیل کے پر لپسے کہو دسماتی لبے بوتنوں پات کلو کے بے بوتو کہ ڈوڑے بے خوانوں مت کلے پلاس کی دی کو د دینو میں اتکڑے پلاس او پخپو کی 2 کال په دې تکلیف کې تیر شو. زوی راغ جنگیر او ظلم دی جنگیر مو سره کړو 2 کال پس ولا پخپو پرې وسه معافي غواړو. وای سوي موږ معاف کا ما پلا تا سره ظلم کړی ما در سره ظلم کړی دی تا پریدو وینا زه په دې نه ما وی سوکم حکم کوا وی د پلار غ دین دی ختم کوا نوی دین چې کم نبی کریم صلی الله علیه وسلم وروړي دی اق دین رایج کا پلار والا دین اکبر والا دین ختم. مجدد الفسانی استقامت او 2 کال جیل کې تیر کړل ځکه ورته مجدد وای چې هغه کم خرافات او کم بيدینی هغه ته دین ویلو دا هغه د ختمېدو اعلان شو. نو شیخ الهند صاحب تا شاګردان وای چې اوسه پورې بدوي کې د مجدد الفسانی وارث بچي ما د بلال بچي ما او د خباب او د خبیب بچي ما او جاري رب سره حیران شي. مونږ څوک لرو دې خلکو څه کړي؟ مونږ منځ نه د جومات ته مونږ غرمه کې برداشت نشو کولی چې مونږه په یخنۍ او ګرمۍ کې الله ته ځان نږدې ما له خدای مال را کړی دی او ما اسی نه اعلان دی کړی دی خدای حق پکې نه ورکو زه اسوی ورته او نه په دې نه خپه وی جالم په بل څه په دې جالم چې اسنه وینه مم توی شي او سامرا نوزي او اسنه چې زما دا روح د الله په دربار کې زما دا شهادت قبول نشي په دې جالم قبول نشي شهادت په دې استقامت په دې جالم چې پروردگارا تر ځان کدنه پورې مې په دې ایمان استقامت نصیب کا په دې جالم اسنه ځان کدن له غونې مخ کې ونه خوېږم
خراب نشم شهادت هم مې ورکړه تکلیف هم تیر شو اعلان وشي چې دا قبول نه دی جهنم ته وغورځه بیا بس پرې جاو ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا لوی بادشاہ ظالم تیر شوی دی جالوت داغه په مقابله کې طالوت او داود علیہ السلام ووتل 314 کسان دي وسره بادشاہ ډیر مضبوط جابر بادشاہ دی او ډیر د طاقت خاوند دی یو نهر واغې نه پورې وتل بادشاہ ډیر پهلوان دی دا طالوت ورته وی طالوت دی دا چې کوم د کمانډر ان چیف دی او جرنیل دی د مسلمانانو د فوج یاره وی سړی خو ډېر لوی غټ دی د سره به څه کوو پرزور خو ډېر ګران دي هغه زمانه کې ټوپک نه و که نه او نه بم او د کاڼو جنګ و د کوتکو جنګ او د تورو جنګ و نو چې سړی مضبوطي تورم چلولی شي چې سړی مضبوطي د کاڼي غزارم کولی شي لرګي هم مضبوط چلولی شي نو طالوت وایي چې سړی خو ډېر پهلوان ډېر غټ دی د سره به څه کوو څنګه بیا را پرځو هغه په زړه کې لږ تزلزل راغی حضرت داود علیه السلام ورته څه وایي دی وخت کې لا دی پیغمبر نه دی دی فوج کې یو ادنا غوندې نوجوان دی او وایي واقعي ډېر غټ دی شیش پتې که خیر انشاءالله خطا نه ځي که نری وي نو شیش به مې خطا ته او چې غټ دی خامخا به لګي یا به لاس لګي یا به سر لګي یا به سینه لګي او خطا کېږي به نه واقعي کې نری شي وي نو هغه د غزار نه خطا کېږي او چې غټ وي نو هغه د غزار نه خطا کېږي هغه استقامت ته ګوره بادشاہ کې تزلزل راغی سړی به زمونږ د غزار نه بچ چې مونږ به ازمریز کې دڼیاب هم کي او ورته څه وایي وی نه ډېر غټ دی شکر دی غزار به خطا نه ځي جنګ شروع شو خو چې غزار رسا په سر د هغه جالوت ور برابر شو فقتل داود جالوت مردار شو استقامت چې وي که نه د بدر په 314 صحابه کرامو کې استقامت و ګوره څومره سخت وخت دی مسلمانانو سره 8 توري دي او کافران ټول مسلح دي مسلمانانو سره 2 آسونه دي کافران ټول مسلح دي او مسلمانانو سپلیم نشته غریبانانو خپې بلخپې دي جامیم نشته تلېدلې دي او حضور پاک مبارک دی او سفر لاندې عریش سفر ته دی او سفر لاندې ولاړ دی الله ته لاس پورته کړی دی اے پروردګار الله دا 314 مې راوستي دي یا خدایا ډېر کمزوري دي غریبانان الله عجزانان الله بربند دی الله نار دی الله ما به نه ذلیل کې ما به نه رسوا کې پروردګار دا غریبانان مې راوستي دي الله که دا نن په دې میدان کې مړه شو تر قیامته پورې ستا د نوم اخیستو والا به څوک پاتې نه شي زاره سره لګیا دی رسول الله مبارک دعاګانې کوي یا الله ما به نه ذلیل کې الله ما به نه رسوا کې ما سره دې وعده کړې ده او دومره تکلیف کې شو علیه السلام چې د سر نه صادر مبارک لاندې پریوت حضرت ابوبکر صدیق راځي ګوره استقامت دې ته وایي په کار دا وه چې وایي چې صاحب لږ نوره مو جاړه ګورې لوی دشمن دی او صحابه وایي چې صاحب جنګ نه کوو دشمن ډېر مضبوط دی جنګ نه کوو حضور پاک مبارک صحابو سره مشوره کوي یو میدان کې صحابو سره برک الغیمات کې مشوره کوي لا دشمن شته دیم نو مشوره کوي نبی علیہ السلام مبارک پیشنگوئی ورکړه وی کم مونږ د ابو سفیان قافلې پسې راوتي او ارانه بچ شوه او د ابو جهل لښکر راغلی دی ټول مسلح دي څوک مشوره راکې اشیرو علی ایها الناس مشوره راکې په کار دا وه چې مشوره دا وه چې صاحب واپس ځو ځکه مونږ خو د دومره لوی لښکر مقابله نه شو کولی لښکر سره لا مخامخ کېدل هم نه دي شوي لښکر لا لرې دی صاحب ځو چې ته بیا به مضبوطې دغه به راوړو وسله به راوړو بیا به راځو حضرت ابوبکر صدیق ډېر خشته تقریر وکړه حضرت عمر انصارو ته نبي علیه السلام کتل اشیرو علی ایها الناس ملګرو مشوره راکړې حضرت زید ابن ارقم رضی الله عنه پاڅېده د الله رسول ستا اشاره جوړ مونږ ته ده قسم په الله ستا په لاس کې م لاس تر کړی او بیعت هم کړی مونږ به ستا نه مخکې م جنګېږو ستا نه به وروسته م جنګېږو ستا نه ښي طرف ته به م جنګېږو ستا نه ګس طرف ته به م جنګېږو مونږ ته حکم وکړه چې په دریاب خپل اسونه ور واچوې په دریاب به خپل اسونه واچوو مونږ د موسی علیه السلام د قوم په شان قوم نه یو چې موسی علیه السلام ورته وایي جهاد وکړې او دوی ورته وایي اذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون زه او ته خدای د جنګ کوې مونږ د جنګ نه یو
مونږ هغسې نه یو. مونږ به ته ووینې چې مونږ به څنګه جنګ کوو. د حضور پاک مخ مبارک داسې روښانه شي. صحابه وی افسوس چې د دې صحابي په دې دا خبره ما کړې وي، بل وی افسوس چې دا مرتبه ما ته میلوي، دا خبره ما کړې وي، بل وی افسوس چې دا ما کړې. د استقامت وایي صحابو ته چې بس خبره راله وایي څه دي، خو مړه به شو جنت ته وځو که نه، څه به منځونه کوو، روجې به نیسو، حجونه به کوو، بلا قربانۍ به کوو، په اسانه به جنت ته وروځو. نو حضور پاک یې دعا شروع کړه. نو چې کمزوري ایمان وي نو بیا به یې څه ورته یاره صاحب واپس ځو ښه، یاره صاحب لکه دعا نوره مو کړه، لږ پرېږدی چې لکه دعا نوره مو کړي، لږ نوره مو جاړي. حضرت ابوبکر ورته څه وایي حسبک یا رسول الله، بس نور دعا مه کوه. جاړي ورته، نور به ځان نه کړی. بس حضور پاک راووت دغه سفر نه، کار وشو سیهزم الجمع ویولون الدبر. الله آیت نازل کړي چې موږ له به الله ګټه راکړي به تاوان. استقامت دې ته وایي. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. الله یې زموږ استقامت نصیب کړي. دا په صحابو کې، دا په تابعینو کې استقامت په دین او په شریعت. په معمولی اخوا دیخوا به ایمان نه پرېږدی. استقامت دې ته وایي. لږ غوندې تکلیف سره د ایمان نه ځان نه وباسي چې زمړه خپل کار به کوي. استقامت په دین ټینګېدل دا اسانه خبره نه ده، دا ګران کار دی. دا هغه څوک کوي چې څوک چا خدای ته ډېر ځان نږدې کړي. قسم دې زه خو کله ډېر پریشانه یم، یا الله دا هر څه خو تا مونږ له راکړي، دا ښکلی رسول تا راکړی، دا قرآن د هدایت لوی سرچشمه تا نازل کړی، دا ژوند ستا په لاس کې دی، عزت ستا په لاس کې دی، دا مال او دولت ستا په لاس کې دی. قسم دې چې غواړي هر څه کولی شي که نه شي کولی، یو ساعت سره دې ختمولی شي. په جمدې جوړ جاړ به ناست دی، بچو سره گپ شپ په لګې او ټس بالښت ته به ډډه ویې ختم. یو ساعت سره دا پکې اوس نشته. هغه مرګونه لاړل چې هغه پخوا به څوک میاشت او 2 میاشتې به په هسپتال کې پراته وو، وارثان به ورته لنګې ته ناست وو، چا به له خپې مګل او چا به له لاس مګه، او وی به دوا وله وکړي چې خدای پاک پرې رحم وکړي. اوس خبره د ټسو غړپ ده. ایټمي زمانه شو، د میزایل دور شو، د بټنو زمانه شو، په بټنو خلک په ټس لوس وسبري. خبره ختمه ده. اوس ځان مرګ له تیار وساتئ. د خدای قهر په دې سر د پاسه او د خدای رحم 2 څیزونه یې دلته اوېزان وګڼئ چې یا به دغه قهر زما په دې سر راځي یا به دغه رحم زما په سر راځي. ځان د خدای نه باغیان مه جوړوئ، د الله نه باغیان مه جوړوئ. ځان دا یقین وساتئ چې زما ژوند د الله په لاس کې دی، زما مرګ د الله په لاس کې دی، زما بچي د الله په لاس کې دي، زما عزت د الله په لاس کې دی، زما د دنیا ټولې خزانې د چا لاس کې دي؟ د الله په لاس کې دي. زما حرکات سکنات اوړېدل ګرځېدل دا ټول الله سره دي. او دام یقین وساتئ چې الله په موږ ډېره مهربانه ذات دی. الله عزت کې موقع د قهر او د غضب راشي نو قهر رستو کوم، غضب رستو کوم، چې د رحم او د غضب راشي نو رحم مخکې کوم. موږ څوک لله ټول ازمنډې دون ټیک ته دنیا ګټه، د حلال وګټه، بالکل د حلال رزق وګټه، دغې ګناه نشته. خو دا مطلب خو نه چې خدای ورسره پرېږدې که نه. پای سړی لکه رزق حلال عبادت دی، نو رزق حلال عبادت دی، خو مونځ خو عبادت دی که نه، روژه م عبادت دی، حج م عبادت دی، پردي مال نه ځان ساتل م عبادت دی که نه، حرام نه ځان ساتل م عبادت دی که نه. دغې ته هم له سوچ وکړه. یوازې خدا نه چې رزق حلال ټول او ساره منډې دي او ترړې دي، بچي دي، لس دي او ټول دي د دنیا پسې وقف کړي دي، نو د خدای دین ته هم لږ مخکې که نه. ټول لګي اخبار ګورې، رسالې ګورې، نه قرآن شریف خو هم راواله، د خدای د قرآن یو پاڼه خو هم ووایه. منډې د انګلند دی او امریکا ده او برطانیه ده، لږ سعودي ته خو هم مخکې که نه، د بیت الله مبارک او مدینه شریفې ته هم لږ مخکې که نه. یارانو او دوستانو سره گپ شپ د سار نه ماښامه پورې منډې تړلې دي. نن هغه له غم خادي څه شی دی؟ غم خادي امر دی زه ورځم او نن درېیمه ده او نن هغه خادي ده او نن یې میلمانه دي او نن دا دي. نو لږ د خدای د کور سره هم دونه تعلق وساته که نه. کم تعلق چې په ګاونډ کې او په یار دوست کې خلکو سره یارانو سره ساتلی دی، نو د هغې یو صله به یې څه خو رب سره وساته. د رب چې کوم خلک خوښ دی هغې سره خو ساتله. خو لږ سوچ وکړئ وروڼه مونږ په کوم طرف روان یو؟ ژوند مونږ ټول په دې برباد کړ. سار نه ماښامه پورې په کور کې 2 او 3 کسه دې ته وقف دي چې مازدیګر تنګینه واله 400 او پېښوره پورې غم خادي دی، هغې له منډې تړلې دي. سار روان شي ماښام راولې، هلته مې دوست هغه له مبارکي ده، هلته د هغه سنت و د هغه مبارکي ده، هلته کې هغه مړ دی، د هغه درېیمه ده، نن د هغه 40مه ده، نن دا دي هغه دي.
ٹھیک تا مسلمان سره خیر ښېګړه د مسلمان تپوس د عبادت دی فرض مونځ دې څه کو هسه شو جمع مونځ څه شو کم خوا لاړه روژه دې کم خوا لاړه بچي نه کم طرف ته لاړل جون دغه دی بس صرف فضول جون لاړ خدای پاتې دی څومره ذکر دی او که څومره دی الله یاد کا نن د قرآن څومره تلاوت وکړه ته د پکار خو دغه څیزونه راځي جنازه کې یا 100 کسه یا 1500 کسانی یا 1500 یا 50000 کسانی خدای پاتې شو فرض مونځ نشته جنازه شته ته خدای لکه څه خدای دې کو فرض مونځ دې کړی جنازه فرض کفایي ده کله کور یو کسل مړ کافی ده او مونځ فرض عین دی مونځ نشته جنازه شته سوچو کې رونو لک فکر وکې خدای ته لک مخ کې الله مې راوي قسم ته خدای ته وګوره زموږ ارث عندنا الا خزائنه هر شیز خزانه الله وي ما سره ده وما ننزله الا بقدر معلوم قرآن شریف کې الله وی چې څومره د ما اندازه راغاسې ورکو واستقم كما امرت ان الذين قالوا ربنا الله چې څوک وي رب زمونږ الله دی ثم استقاموا پدې خبره ټینګ پاتې شو تتنزل عليهم الملائکه فرشتې بنازلېږي خصوصا د ځنکدن په وخت کې الله تخافوا ونه یریږي اسم نشته پروا نه ساتئ او نبی علیہ السلام فرمایي چې دغه ځنکدن کې ورته الله جنت وښیي ولا تحزنوا دنیا کې کدنه مال بچی پاتې چې غم ورپسې ونه کې وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون د کم جنت چې د سره وعده کې د هغې زیر قبول کې هغه جنت لبه دی نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخره فرشتې ورته موږ ستاسو ملګري یو فکر مه کوئ دا بچی پاتې شو ګاونډي پاتې شو موږ ملګري یو په دنیا کې او په آخرت کې نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخره ولکم فیها ما تشتهی انفسکم چې سم غواړي الله بدل درکوي ولکم فیها ما تدعون او چې سم زړه کې تیریږي او د خولې نه وباسي الله به درکوي نزلا من غفور رحیم دا به د لوی رب غفور رحیم د طرف نه ستاسو پر میلمست دی الله په ډېره لږه راضي کېږي په خدای یقین کوه ډېره په لږه راضي کېږي پس ډېر لوی محنت نه غواړي لږ محنت غواړي په لږه راضي کېږي الله دې په موږ کې استقامت پیدا کړي استقامت په دین نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس کېږي وی صاحب شپتا وی سپینګیرې شوې دې آیات ته اشاره کوي وی د استقامت سپینګیرې کړم چې په خپلم استقامت کې پاتې شه او امت تم کلک کا چې دین تر اخره پورې په دین باندې کلک او برابر پاتې شي نو دا کمزور ایمان چې کمزور ایمان په دې باور مه ساتئ کمزور ایمان باندې باور مه ساتئ چې ګنې دا ما سره آخرت پورې ټینګ پاتې شي په 10 روپۍ در دلته ختمېږي لږه غوندې ګراني در باندې راشي معمولي د جومات نه سپلی پټي شي نو خلک بیا دغه ته کنځل کوي دین او اسلام پسې کنځل کوي لکه دین خدا نه پر دین خو ته دا کار مه کوه اسلام خو د ضیاءالحق صاحب په زمانه کې چې بلک شی ګران شو خلکو به اسلام ته کنځل کول که معمولي بس هغه خواجه خلکو به اسلام ته کنځل کوي دا اسلام دی دا هغه دین دی خدای نو دین او اسلام خو تا ته وایي دا مه کوه اوس ما ګناه وکړه ما غلطي وکړه دا خو دین غلطي نه کوي ما غلطي وکړه غلطي خو هر سړی پېژني تا غلطي وکړه مسلمان غلطي وکړه شیخ چې غلطي وکړي خلک ګیري پسې کنځل شروع کړي هلکه اوس یو سړی هغه په سایکل روان و بلې و وایي شیخه دا دې لا ګیره ده نه وایي دا بریکونه خو زما په ګیره کې نه دي خو مې په لاس کې دي زما ګیره خو ګناه نه ده کړې که حاجي صاحب لږه غلطي وکړي خلک حج پر یا د لا حج کړی دی یا د حج کړی ټیک ښه خبره ده چې حج سړی وکړي نو لږ احتیاط دې کوي نو څه به کوي حاجي به په دنیا کې نه اوسي نو ګناه وکړله او غلطي وکړله نو حج ورته ولې یاد دی داسې ووایه که چې دا لا ته پښتون یا ته پلان کې کلي یې یا له تلا مشر یې دا لفظ ووایه بعضې خبرې زموږ نه په بې سوچه کې غلطې خبرې وځي سوچ سره قدم اخیستل پکار پروردګار دې په موږ کې استقامت پیدا کړي یا الله ته زموږ دا ایمان موږ سره قبر ته و خیرت ته ورسولی یا الله د ایمان د زوال نه مساتي الله زموږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اتباع او تابعداري نصیب کړي هغه د سنتو پابندم جوړ کړي او خدای د مصیبتونو او د تکلیفونو او د دنیا او د آخرت د فتنو نه رب العالمین په امن او امان کې وساتي